کو سلامونه نیکی خیلی او احترامات امید درم چې ټول به ټیک ټاک یې او جوړ به یې د ژوند نه به خوندونه اخلي همدا مهال زه موجود یم په برخیله ملکند دلته ما سره یو ماشوم ولاړ دی هغه به تاسو پیژنګلو به نه تاسو سره په خپله کوي دا راته ووایي بچې ستاسو څه نامه ده نوم دې څه دی سعید سعید خان او تا له څه درځي مالا شیرونه شیرونه راځي یو شیر ته ډالی کا یو شیر وایي کم شیر درځي تورې پک جامې وکم مینه مانا کوم جینا کیا وسو جو دوباره دی وایا تورې پک جامې وکم مینه مانا کوم جینا کیا وسو جو ډیر لا ډیر مهرباني لا لا پوان خوشاله